دا د هندستان هیواد نوې ډیلی د بوګل سیمه ده چې په سلګونو افغانان دلته ژوند کوي. دوی وایي همیشه د هندیانو لخوا ځورول کیږي، چې په دې برخه کې تر دې دمه افغان دولت او په هندستان کې د افغان سفارت هیڅ پاملرنه نه ده کړې، چې له امله د دوی ستونزې ورځ تر بلې زیاتېږي. دغه افغان مهاجرین زیاتوي د یوې خوا د څو کلونو راهیسې په دغه سیمه کې د مجبورۍ له امله د ژوند سختې شپې ورځې تیروي، او له بلې خوا په دغه سیمه کې هر وخت د سیکانو لخوا د دوی سپینګیري او میرمنې ځورول کیږي، او حتی د سیکانو لخوا په چړو هم وهل شوي. دوی وایي څو ځلې په دې برخه کې په هندوستان کې د افغانستان سفارت ته شکایتونه کړي، خو سفارت په دې اړه خپل سر هم نه دی ګرولی او نه یې په اړه دوی سره خبرې اترې کړي. دوی زیاتوي افغانان په هر ځای او هر حالت کې خپل شجاعت او میړانه ښودلی، خو دلته د مجبورۍ له امله چې کورنۍ یې دلته ژوند کوي د زور څخه کار نه اخلي، چې له امله یې د دوی د ژوند کړي ورځ تر بلې راتنګیږي. مشکلات ما اینه میجه است که مثلا اکثریت افغان آدم بوگل است، لاشپت نگر است، زندگی میکنن. دیگر مثلا موی سفید ما یا سیاسر ما جنجال میشه یا کدام گپ میشه از طرف افغان ها، مثلا این سکاستن جنجال میکنن، باخساز نمیشه، سفارت ما در باره ما کدام هیچ کدام توجه ندارم. و از دولت خود همی خواهش دارم سفیری که نماینده افغان به نماینده افغان ها به ایجا تعیین شده و باید از تحقیق شد. سکاک دیمی جستن از مزایمت میکنن، بسیار بسیار میکنن افغان ها را، و دیگر سفارت است اگر بسیار ایجا مشکلات افغان ها دارن، اگر سفارت افغانستان هیچ کلام کمک یعنی به مردم افغانستان نمیکنن، هیچ توجه ندارن. اختر محمد چې د بوګل په سیمه کې ننبای لري وایي د یو لړ ستونزو له امله هندوستان ته مهاجر شوی او د خپل ژوند څخه ناراضه دی او تل د افغان دولت څخه شکایت کوي. د حکومت طالب هم ما د افغانستان بودیم، د حکومت برامدین اینا هم بودیم. او وقتی که ما زندگی کردیم نه برق بود نه کار غریبی بود، مگم باز هم خوش بودیم، وطن را دوست داشتیم بودیم. ما هم کرزه ای که آمد ما بسیار خوش شدیم که برو وطن جور میشه، مگم کلش دروغ. خو کله چې مو وغوښتل په دې اړه په هندوستان کې د افغانستان سفارت سره خبرې وکړو، هغوی راسره د مرکې ژمنه وکړه او دوه ورځې د سفارت بندو دروازو ته ولاړ وو، چې د سفارت د پولیسو لخوا د کشمکش او جدي کړنې سره مخامخ شو او حتی د دروازې مخې ته هم موږ ته اجازه رانه کړل شو. هو مو وغوښتل په دې اړه په هندوستان کې د افغان سفارت سره خبرې اترې وکړو، خو هغوی د خبرو کولو څخه ډډه وکړه او وی ویل هیڅکله نه غواړي په دې برخه کې د افغان میډیاو سره خبرې اترې وکړي. خالد نبیزاده، رسا ټلویزیون، هندوستان، نوې ډهلی.